دغه پنځ پیری زلمی د ډیر غیرتی زلمی یریږي هر باطل ترینا سم لکه زمری زلمی اخ زارشم اخ زارشم هو رد شرکیات کړی هم در رسومات کړی تخت بدعت یانترینا رد د بدعات کړی اخ زارشم اخ زارشم هو مضبوطه حوصله لري خمست جذبه لري د پاک رب توحید باندې کلک عقیده لري اخ زارشم اخ زارشم هو خیر که زندانو ناوی دیر که تکلیفو ناوی قرآن نبا پشان شي گرم کا اورو نوی اخ زارشم اخ زارشم هو خیستخ کل قائد لرو گران شیخ سیب طیب لرو دیمو دا قرآن استاز لونو لا طبیب لرو اخ زارشم اخ زارشم هو د دوی خلاف باطل هم یې مخالف ذلیل هر وخت قرآن وای د ښکارا دلیل اخ زارشم اخ زارشم هو تل د دین خدمت کوي خی په همت کوي تل بیانوي قرآن هم درد سنت کوي اخ زارشم اخ زارشم هو دیر دی ننگیالی زلمی دیر توریالی زلمی کل خایستا زونی بدین قربان وی زلمی اخ زارشم اخ زارشم هو کړی دا هر باطل خلاف دی دا هر مزویل خلاف تخت غدارات رینا کړی په دلیل خلاف اخ زارشم اخ زارشم هو د پاک قرآن درسو نکړي ډیر یې خدمتو نکړي هم د خوږ نبی حدیث تلی بیانو نکړي اخ زارشم اخ زارشم هو کول اسلامی نظام قائم چوي شرعي نظام پس مکه دا الله باندې غواړي قرآني نظام اخ زارشم اخ زارشم هو خلاف دي د کفر قانون د غفروني قانون زلونو کې ارمان لري دوی د عمري قانون اخ زارشم اخ زارشم هو کول شاه زلمی ګلان کلک دی پنج پیری ګلان یاریږي بدعت یانترینا دی شاعتی ګلان اخ زارشم اخ زارشم هو زو بشیر الله شاکر دیر زیاد الله شاکر دی چی شاعت کیم یم دا مولا شاکر اخ زارشم اخ زارشم کول خو گواز لري سخستا انداز لري گران مین الله توحید یار دغه احساس لري اخ زارشم اخ زارشم هو دا خل نظم په आवाज دی نقاری امین الله توحیدیار او کلام دی د بشیر الله شاکر دی نظم سپیشل فرمایش کړی دی مولوی نعمت الله خاکسا قاری عرفان الله عارف متعلم عنایت الحق مشوانی حافظ حماد حقیار حافظ سجاد مشوانی والسلام.